نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده أرسله كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما أما بعد يا صاحبي لا تغترر بتنعم فالعمر ينفد والنعيم يزول وإذا حملت إلى القبور جنازة فاعلم بأنك بعدها محمول جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جگہ تماشائیں نہیں ہے گوتے ہوئے صدور مگر ہو گئے کبھی کر قریب بو جہلتا قریب مگر دور ہو گیا ہے بو جہلتا قریب مگر دور ہو گیا ہے وہ دن خدا کرے کہ مدینہ کو جائے ہم خاکے در رسول کا درما لگائے ہم داخل مکڑ خاوند پا دربار دا محمد نصیب مکڑ اللہ گل دا گلزار دا محمد فرعی تجلش و دسپن مخ پا کل جہان دا در پا فقیرئی فخر کی شاہان موصوف و دحا دسپن رخسار دا محمد داخل مکڑ اللہ دا پا دربار دا محمد مندے یہ پدربار شد کونین و عزتنا شتپ محبت کی بیشان لزتنا عشقان غاری ہر وقت زک دیدار دا محمد داخل مکڑ اللہ پدربار دا محمد عاشق چوی صادق بے پروال تخت و تاجی شاہان و گدایان حمد دوار محتاجی ریداری پا عالم کے جان نثار دا محمد داخل مکڑے اللہ تو پدربار دا محمد یا رب استان سوال استاد لوئے پا خاطر تلکم یا رب استان سوال استاد لوئے پا خاطر تلکم حیرانی مرن زرکڑے ما پخلا زکدا ویلکڑم ہجرانی مرن زرکڑے پخلا زکدا ویلکم دارو دا وصال غارم یم بیمار دا محمد داخل مکڑے اللہ پا دربار دا محمد خاوند تارا وستے ام فانی تل آدم نائے بیاتا ام شہدہ کڑے ماکڑے خلاص دا ماکڑے زار دا محترم نا روان مکڑے مولا دا عشق پلار دا محمد داخل مکڑے اللہ تا پا دربار دا محمد یہ محافظ جان دا عشق دردون پسی نکی لر محافظ جان دا عشق دردون پسی نکی اللہ پا خپل کرم مکڑے داخل پا مدینہ کی جارو پا بنو کرم پاک مزار دا محمد داخل مکڑے اللہ تا پا دربار دا محمد نصیب مکی خاوند آئی گل دا گلدار دا محمد داخل مکڑے اللہ پا دربار دا محمد عزیزان رو اللہ تعالیٰ دی دنیا کی بندگان پیدا کری دی ٹول دا آدم علیہ السلام بچی دی نسیدی کڑو وسیدی قوانین پا لحاظ را اللہ تعالیٰ یو لک سلیز را پیغمبران پا وخ بخبانی دا خپلو قومونو تلی گلی دا ہدایت دا پارا کسنگ دا اللہ حقون دی دا اللہ فرائز دی نو دغ رنگی اللہ تعالیٰ پا بندگانو بانے دا مخلوق حقون ام جا لازم کری دی لکہ زنگ پیغمبر علیہ السلام فرمائی چھ مسلمان بانی پینز حقون لازمی دی یو دا چی مسلمان پا لار ازی و پا لار کی مسلمانان ناسی اولادن دے پی سلام چی دا لازم دا دے پا ورد قیامت اللہ تعالیٰ تا پوسکے خواغستل دا سلام واجب دی زکر چی دا مسلمان دت دواو کرچ خدای دا سلامت ساتا نو دے باغتا ہوئی چی والیکم السلام دانا چی یو سڑے سلام واجی اسلام پی ہوئی او بلو تا سر و سندی یا و تلاس پا تندی کی دا ناروا دی اللہ تعالیٰ بدا دے تا پوسکے دویم نمبر پیغمبر علیہ السلام وئی چھ او مسلمان پرنجے ہو کی آتشی ہو کی
الحمد لله وې نو دویم مسلمان به توي چې خدای در باندې رحم وکي دا بدن الله تپوس کوي دریم دا مسلمان بیمار شو مسلمانان به تپوس لذي کا غریب او کمالدار تپوس به کوي چې څه ضرورت یې هغه به ولا پورا کوي ځکه چې دا مسلمان محتاج دی دا رنګي دا مسلمان مړ شو مسلمانان به جنازه لذي دا جنازه د مسلمان په مسلمان واجب ده او د مسلمانانو چا واورې چې مسلمان پلان دی کې جنازه نو کټول لاړ پټول واجب ده او کټول لاړ یو د سرور کس لاړ باسا غاڑ اخلاص شوا دا رنگی دا مسلمان دا پا مسلمان واجب دی چی او مسلمان تکلیف کی او مصیبت کی نو تم اور سر اللہ سکے چا تکلیف خدا دفع کی نو اللہ تعالی دا حکم را دی دا پارا کری چی دا بنی آدم دیو بل خیر خواشی اللہ تعالی جل جلالہ سنگ پا قرآن مجید کوئی چی زمان عبادت کب بکوئے زمان بغیر با بل چا تسجدہ نکوئے زمان بغیر با دا قانون مناسب حکومت د بلچا دما پشان نه منې نو دمانه پس چې پتا سبانه حق دی نو هغه د مور پلار دی مور پلار چې بوډاګان وي ضعیف وي نو د دې په مخ کې بتاسو سلګې نه وهي سیلی بنا کئے زکا دا اف چکم دے دام دا مور پلار پڑو بانی بد لگی او آگی کا پخلو خیر او نکی فڑے خفش کی چگن دا زیے یاد آلور زمان زمان پر خدمت بانشتو مانشو نو زکا دا سی ہوشو نو دے غنیب اسویلیو کی اللہ تعالی حکم اکچی دا مور پلار پر مخ کے باس فیلے نکوئے زکا اللہ تعالی پر دے نیر خفکی گی نو مسلمانان لو دے اللہ تعالی توفیق پیغمبر علیہ السلام نے او صحابی تا پوزو کو چی یا رسول اللہ پا مسلمان دا, دا چاڑوں بنے دیر حق دے نبی علیہ السلام وی دا مور دیر حق دے وی بیائی تا پوزو بیاوی بیا د مور حق دے دریم دل بیا ته پوسو کو چې بین بیا د چا حق دے بیام د مور ډیر حق دے زکه چې د مور د قدمونو د لاندې د جنت د خدمت په جوانی جنت ملاویږي نو بیا نبی علیہ السلام وچ د پلار هم ډیر حق دے زکه چې د پلار تا ما شموال نواله تر ظلمی تو به پوره د پلار د خپل اولاد د پاره منډي تړلی وای حرام حلال کی مزدورۍ کی چاټکی چلی خدای د پاره چې ما دا بچی بل چاته و نظریږي نو د پلار به هم ډیر خدمت کړي دی وجه کی ما مولانا سے بیا واقعیا بیان کړی دا چھے اغا دا مور پلار مسئلہ دا پیغمبر علیہ السلام خو دا دیر دیر وینا کری دا خود خلقو پی تجربے کری دی یا عالمو دا ایران پا علاقہ کی اغا دیر نیک سڑے ہو عالمو وی حج لزما حج لے نیت کری دے چھے حج روان شوئے دے مور وارتا اجازت نہ ہو کرے او نت نہ دا پورا خیالو ساتھ ہو مور تا صرف دا وی چې بچی ته زیو ما پرې دی خو زه خدای دې دومره دړمن کچ لکه څنګه دې زد دړمنه پرې خو دم مولانا ته روان شو روان شو یو علاقه ته ورسید فدش پر ال بستر و سره دا سامان و سره دی او دې لاړ یو خاریه تا مسل تو مسلم بغداد ته لاړ شو یا د ایران په یو خاریه کې دی نو ته یو ځای کې شپه تیرې چې دو قتل نو زه پسرای کې ملاو نشو جمعات ته لاړ جمعات کې ځان ته بستر خپل کی خودا منزونه کی زکه سو پیدا شما سب امدادو کی منزونه کی د الله خو خوا د شپې یو ڈاکو یو غل د چا ګټ کړي دي سامان اتراو کړي دي او نا غا د کور خاونه پښې دي او پغله پسې اپ کړي دام خلق خبر کړي چغه والدا غل نه لار کو سی بندشي چا پیر لار خلقونی وي نو غل نیک جماعت تراغه چې جماعت تراغه وی قتل چیرې مولانا صاحب خپانده ولار دي نو هغه دغلا سامان راغسته او د مولانا صاحب دین شاته یې خوي او د لار چې د پورو نه دله ولاړو په پورو کې نه وته هغه کې پټ شو خلق چا پیر او ګرځید ملکونه او قتل خو غل پیدا نشه دغه جوان چې د غل بیان مون خلکو نو یاره جمعه تو ګوره چې جمعه تراله مولانا سے پمانځ دے او دغلا سامان شاده پروت ته مولانا سے خلکو نیو په وانځ مانځ کې په والو والو باندې ډیر ټکاو او سامان وسره واغست او بادشاہ وخت له موت اچھا چوکا ته چې لګه دغه کولې سړی دومره خیسته سړی او دیخ لا کې او ګوره بیا لا اغلا سکه چې منظم کې شاته سامان دات نغلې خیره دل دو سزا پکار دی یو خدا چې د جمعه بی عزتی کړی دا نو دی پا بارکی خوبا دے ہوا دے شو بٹکی خود دوی مدا چھ گورا پا مانزے کے اولار دے سامان دے غلاشا تا پروتے نو دی مسئلے دا دی صدا دادا چھ دے پخرا بانستور کے دادو کو عمل وطوا چوائے او خار کے ہو گرد وائے او طول واروار پسی چھ کے اوباسے اللہ اوباسے او بیا با دربار کے ملاوشی او دا غلام مناسب با دا دن لاسو نا پریشی زکر چھ دا شریعت قانون دے نو دسر بدا معاملوش ملا غریب دے اس نا خبر نہ دے خو چونکہ آزار دا مور اپلا ڈیر ظالم شے دے او دا ولی دا زمانے دا غوث نم زیادہ اثر کئی نو دا مولاد سر دا حکم کو پخر بانے سور کو اڈو کا مالی مرتبا چو مخی والا طور کا اخکر مزیداد عالمو او پخر طور دے او خیوارو پسی چگی اباسی چی سو غلا کئی پا جماعت کی پمانزو لاری او غلا شاہ تا پرتی دا خدای رہ دین تقب ہے سزائی او مولانا سے آواز کئی رونو دا سے موائے
دا سے وای چی سوک حج لدی او دا مور پلار دا اجازت نا بغیر لارو نو اللہ تعالی بولا دا سزا ورکی ما تا دا مور او دا خلقو آریان چی علق دا خود دا بل سزا دا و دیخ بل سوئی آخر بادشاہ لے را وستو بادشاہ وقتی نا تا پوسو کچھ بایی دا خلق دا سوئی او تا دا سوئی دا سو جدا وی جی دا خبر اٹک دا زد اغلان نیم خبر نم اغلا کرد دا زیو مسافری ما او دا پلانے علاقے عالمی ما دا غی وجن زم راتم خمور تمی پوری اجازت انا گوختو ما وی زخور آزی با نا غمان خپشوا او دم را ہزار او کچھ دا خدای دی دم را خفکا چھ سنگ دما پا دیڑا بانے خفگان دے نو ما خود دل تشپک کرد زد اغلان او دا غلن نیم خبر خود مور دا خیرے ویچ دا تکلیف او دا والتا کول ما بانے را تیر شو دا زما گناہ ندے غلا بچا کڑی دا زمانے بادشاہ پولیس ہو کر رہو چا بھی رہو کر رہو خو غل ہم دا آگے دیر شور شر نم اغز پورونو کے ناس تھے چی تماشے ہو کر غلی دا پورونو ناوخ کو اوہ غل حکومت سزا دا آگے خپل سزا دا غلا ورکلا نو اللہ تعالیٰ زکر دا مور اپلار دا خدمت فضل والے بیانی چی دا مور اپلار دعا دا اللہ پا دربار کے قبول دا مولنا روم دا کم وئی خدمت مادر پدر بیشان کن تا بیا بی در دو جہان عزتی تو وہی دمور اپلا دیر خدمتو کا چھ پدوار جہانو کہتا خیر او عزت میان سی زکا چھ دا عزت او خوشحالی کہ او تڑی دا دیر مال او دولت او دیر علم او دیر پوی خاوندی خوچ دمور اپلا خفغانی تینا نو آگا ٹول با دے بس پیری عالم بھئی خو خلک بے اثر نہیں مالدار بھئی خو مال بانے بے عزت نہیں او سوک بے دا سے عام درد نہیں ندی وجہ دمور اپلا خدمت چھ دا لازمی دے پیغمبر علیہ السلام تا اللہ تعالیٰ سو سو دے قرآن کے دیر واقعات دمور اپلا مبارک فرمائی لی دی اللہ تعالیٰ پہ میرا بانی گی چاچی دا مور اپلار خدمت ہو پیغمبر علیہ السلام وی دتبا اللہ تعالیٰ روزی دا فراخے ورکی دا تکلیف پخا مخا پہ انسان را دی خو پاسانے بتی دی گی زکر دا مور اپلار خدمت دا دیر مدر ہوئی دی عبداللہ ابن مبارک سے بھی اولی دا خدای تیر شوئے دی اگوئی چیزو حج لالما چی حج لالما نو دوران حج دے منگا حجو کو حج مکو دا عرفات میدان کے خلق اولار دے گن اولار دے نیو سپنگرے سڑے دے اگن آری ہوئی چا اللہم لبیکا اللہم لبیکا دا پاس پہ آواز آخذی چی لا لبیکا لو کلا سادے کا نستا دا حج قبول دے او نتا نیک بختی بیا مندہ خواکی اوڑو کے روان دے اگا آواز آخم واوری دو اگا ہوئی چی بابا دا خواجی بخبر چی بابا داوات تا ترازی تا واوری دو اگا بڑا ہوئی بچی تا ہم واوری میں آو اے بچیا دا آواز ما تا ویا کیا لو شو ہر کال حج کو ما ہر کال رات دا آواز کی جی حج قبول نہ دے وجہ دادا چی ما دا مور خدمت نہ دے کرے او ما حج نہ ڈیرو کل خدمت میں نہ دے کرے خو بچیا دا سو کم چی دا اللہ دا دے دربار نہ بلکم دربار دے چی زو لال شما دا آگے عبادتو کم دا اللہ دربار دے قبل لیا او کنے قبل لی زما دا مزدور خو مزدوری دا او دا غلام خو نو کری دا کوم بے اس دا خدای خو خدا پاس بیا واد را دی چھے اے زمان بندہ دا دے ندامت و دیستو مانے پہنچوانے استادا ٹول حج نما قبول کرل دا مور و دا پلار خدمت تا ان خلا دا غا وجہ دا چھے اللہ تعالیٰ بندگانو ڈیر ڈیر زان بانے تکلیف نتی رکڑی دی حضرت عیسیٰ علیہ السلام زمانے دا آگے نلگ رست زمانے دا قرآن مجید مونگتا دا آگے بیان کی والسماء ذات البروج والیوم الموعود وشاہد ومشہود قتل اصحاب الحدود اللہ تعالیٰ اس صورت قرآن مجید پر درشم سفارہ کے نازل کرے دے پر اس صورت کی سڑیر واقعات یہ خویہ و سالم کی سفا کی دیوں معصوم امدہ اللہ تعالیٰ وی وسما ذات البروج زما دی قسمی پاسمانون دا خاون دا برجن دے و شاہد و مشہود و پشاہد و پمشہود میں قسم دے چی اگر دا جمعی روز دا و دا خلق را دی دا جمعی روز حاضر دا یا دا عرفی چی عرفات خلق را دی دا عرفی پر دیا پا دے حجان اخدا قسم کئی او دا قسم مطلب دا دے اللہ وی چی دا قسم میں زکو کو چی دا پوش قتل اصحاب الحدود لا تاوری حلاک شو تبا شو اگر دا خندقون دا خاوندان واقعہ دا دین دیر اللہ امام مسلم دا واقعہ دا قرآن مجید دا آیاتونو پا دے پل کتاب دا حدیثو کی لکلی دا اگر وی چی پیغمبر اسلام واقعہ بیان کری دا چی پا قدیم زمانہ کی یو بادشاہ نصرانی بادشاہ انگریز ہو او حغبا ندغ زمانے کے دا بادشاہ نصرانی پیرنگے ہو خدا پیرنگیان چی ہم دی دخپل مذہب او دین ناوڑی دلی دی زکر عیسیٰ علیہ السلام خودی طورتا وینا کرے چی ان اللہ ربی و رب فعبدو خدا زمان رب دے استاسم رب دے خدا ظالمان ہوئی تن عیسیٰ علیہ السلام ہم چی دے دنگ خودے دے
زکه چې دا خدای زیه ده او مریم بی بی چې کوانا نعوذ بالله دا خدای بی بی دا چې درې یو ځای شي نو یو خدای ته جوړ شي. دا څنګه دي مشرکان دي او د اوسنۍ زمانې فیرنګیان ټول مشرکان دي د کفر په حالت کې دي. کنی دا اهل کتاب دي دې سره الله بیا فضل رحم کوي دین ته اړي. نو په دې وجه هغه بادشاہ چې دا هغه عقیده دا وه چې په دې حکومت کې مثلا زما وزیران یا د اسمبلۍ ممبران دي پکې جادوګرو مي نو یو لوی جادوګرو چې د ډېرو جادوګرو پیرو هغه په یو ځنګل کې اوسېده بوډا شو د مرګ حالت کې و. بادشاہ به د هغه نه د راتلونکي وخت ته پوسونه کوله بوته حال ویسته ضرور رښتیا به جنګول. یو هغه بوډا شو نو هغه وکم وکړو چې بادشاہ قربان موږ د پاره مال یې وړوکې مقرر کا چې ده ورته د خپل علم د جادو خیمه او دا وړوکې هغه زده کړي او هغه وړوکې چې کم دی نو هغه ستا د حکومت حفاظت کوي. بادشاہ د هغې مناسب د چا یو وړوکې په قیمت واغستو بادشاہ په زور یې مغستی شو خو هغه به دی جادوګر للیږه جوګي بناستو په ځنګل کې. خو د دې جوګي د ځنګل د دې جوګي دغه ځنګل کې جونګړه وا ناس بو او دا شاګردان مو تراتلو. خو د دنیا یو میل دی خوا ته په لار کې یو عیسائی راهب ناستو چې بزرګو د عیسی علیه السلام د دین بزرګي ورته میلاو وا دی بناستو او ذکر به کو او د خدای دین به چې څوک تلو ورته وای. خو دا معصوم چې ته مہرواز بانے خدا جی جادوگر لورا لگ اگر ورت سو انتری پینتری شو روکڑ بد بانے اڑ ولی ول لک دک چ د وڑو سینہ پا کئی نو د بانے اگر خبر بد گوند لگی ری بیا غیر راہب لچ واپس کرا تا غل ورا گئے نا غن کلمی واور د خدای د ذکر تھ دغه واره بس د بانے لو لگی دا تر ات بو راہب سره جن دے رو راہب وت ډیر د دین خبرې د انجیل ډیر کتابونه او ډیر مسلې وت خوې دا وڑو کې چې کومو الله تعالی د ولایت ورکو معشوم دے خدله چې خدای ولایت ورکو. یو ورځ د راهب نه را روان دی په لارې راځي چې څه ګوري د لارې یو لوی لا د شارع عام دی او هغې کې چاپی ردپورې او راپورې خلک داسې ګڼه ولاړ ده اوس دم نشي اغستې چې څه ګوري دا وړوکې په چا کې دا جرأت نشته ځان ته لاړ ساخاري کې د دې لارې ملته د ځنګل نه یو خامار راوتې دی چې د کټي د سر مړی سر دی او د خولې نه چې ساو باسی رو باسی دا دور بسری تی نزی خلق یاو درولی خوچ سوک علاق کش کی علاق زان رخی جو دے پور مند کی خلق ٹول پیار کیا چولی دے نپا پس تختی دیشی نور فند تینے دیشی نداولو کے ور آگے یاو دے خلقو تیو کنو دے حیران شو وی دا ولی وی دے سیز منگا مند کری ہو ندے ولو کی یو گٹ واغستا او پا دے گٹ بانی داوی چی آلا کدا راہیب چیزا والزم داستا نیک بندی دا ددا لار او دا دن تا تا قبولی نا اللہ زما دے گٹی لدا توفیق ور کی چیزا پی دا زناور او او دے خطایت مردار کے چدا خلق تا دلار آزاد شی نو بس دا گزارو کو او چوی ویشتن دا دیز خامار سر لگے دا او تا بوی چا تو پی گزار پی ہوشو پا زیبانے سوڑ شو تا را تاو کی گی دلار نا خلق وار لالا خلقو پا دے مڑکے راونی ہو او دے خلو کی بدا اللہ تعالی دائے و کرامت وار کرے ہو دا پیغمبر عیسیٰ علیہ السلام دا موجزہ وا چی آغا بڑن دو تا دوا وکړه په سترګو به لاس راخ کړه هغه به جوړې شوې چې یو گنجی باندې به سر باندې لاس راخ کړه به جوړ شو چې یو برسی باندې به لاس راخ کړه به جوړ شو او که چرته لیو سړی به چې په هغه باندې به دغه بیماری و سخته بیماری نو هغه به لاس راخ جوړ به شو یا به د خټې نه د مرغې شکل جوړ کړه او پښې به ورکو کړه باندې وته دا غل خدای معجزې ورکړې دا فقیر دا مرید دا ماشوم بچې دے هم دے مجلس خام مجلس والا ٹول کو یو سڑے لے چھ دا بادشاہ مصاحب دے دا بادشاہ خصوصی نہ ہو کر دے آغا بستر گڑن شوے دے دے اڑو کی تراغ ہے چھے ہا وڑو کیا کتا ما تا دواو کلے چھ ما دا ستر کی جوڑی شی نزب دا خدای پا دین بان ایمان راوڑا ما آغا اس دعا اکڑا دا دے درباری دا بادشاہ پا دستر کو الاس راہ کل او درباری جوڑ شو خود زان بوم نخے سڑی ایمان راڑو او دے وڑوکی والا پستر کو لاس راخ کر اللہ تعالیٰ جوڑ کو دا سے مریضان رالو چاگی دا برک برو مرض بیمارانو پاگی بانے لار راخ کر لے واقع خدای جوڑ کرو دا سے دیر واقعاتو چا اگر دے دے وڑوکی اوٹو نا مساحب یا عورت دروار تا تلے دے چا تلے دے بادشاہ رہے آنٹو چلے کہ دا سترگو آپریشن دے کسے چلے نوی جی دل تا یا وڑوکی ہو اگر دا سے یا عملو کو یا اڑلو یا بلا خید آگر پا دا غبان خدای لرکڑا بیا دیر و بیمارانو تا دعا اکڑی اگر خدای جوڑ کرنو ایتا سنگا جوڑ کرنو وی جی دا خدای جوڑ کرنو خدا گو یا لکھ بے خدای زمانہ بل خدای مستا دے ظالم دا خدای دعوا کرے وا وی جی نخ تا خو خدای نہیں تا خواہ سی دنگ بات چاہے خدای اڑو کی چی مونگ تا کم لارو خوا نو دا دیر لوے لاروا وی آلہ کا دا اڑو کے راولے چھڑو کے راوستو آلہ کا دا خواہ اڑو کے چی ما دا مور پلار نراشو کولے دے او مار
جو گل لے گلے دے دا دپ کلا کمل مون دلی دا رکی نے تبوز کی الگ دا لار دا چا کھولے دا سبق دل تا چا در کرے چ خدا یو دے او دا دا نور خلق چ کم دے دا خلے مخلوق دے می با چا قربان دا پدے جنگل کی اور راہب دے اس برگ دے دا اللہ تعالی بندہ دے اگا دیر خی خبر کی ما دا غن دین ز دک او دا خدا میرا دے چ اللہ یو دے بغیر دا خدا نے بل شریک دا غثر نشتا دے اللہ یو ذات دے دا نور مخلوق دا مخلوق دے نو دا اثر خدا مال دارا کا اگر تو الگ الگ سے فقیر راہ والے فقیر راہ سے الگ تو ہم جو گیلا لے گئے تو پھر پسی راڑے فقیر راہ واسط او دے ظالم اگر فقیر بے وجے اگر پدار کو پانسی کو او دا غنور مریدان ہم پدے لار پدے دین بانے مڑ کر نو اللہ تعالیٰ کے ظالم تا تنبیہ ور کئی ندی وڑو کی دپارے کوششوں کو او پولیس تے حکم کی بھائی ندی اگر سر تے اوکھی جوائے او دے دغر نہ اور گڑوائے چھ دے مرشی زگہ چھ وطن کے انتشار رکھ کڑے دے پدے کی پولیس اور اوکھی جول او سر تے اورا سید ندی معصوم سوال کو چھ یا اللہ کدا دین رکھ دے عیسی علیہ السلام تا منظور حقی نو یا اللہ دا غر زبان دل لرا والا دا ظالمان کفار مڑکا اللہ دا خلق ظلم نخلاص کا نا گاہ دے غ یو انتشار جوڑ کو پدے گو جبانے اغا خل بیڑے کے کی ناستو دریاب نیمی تشو دا اڑو کی سوال کی چی اللہ کا دین دا عیسیٰ علیہ السلام او دا فقیر زما پا ما تا ہدایت کے ما تا الار خوالی دا نو کدا حق نو ربا دے بیڑے بانے توفان راولا دا ظالمان غر کا توفان ناسا پر آگے بس بیڑے ٹول ابو کی ڈوبا شوا یو تخت پاتے ہو دے بانے دا لگ پاتے شو او سرو دے پس دریاب غار دا راگے او آگا بیا دا بادشاہ در بات راگے بادشاہ ہوئی اللہ کا خلق سے شو وہی جیزا ما خدا ہے اگی ظالمان رو مانے بیڑے اشلا والا زیت بچ رو ماغے ٹول کر کرو بادشاہ دیر وار خطا شو بس مور سے چل وار نراغے وے اے اڑکیا اس نوارم بس تا مرگ وارم پار سے چی نما استاد مرگ اگا پانسے میدان کے اعلان یو کا تمام مرائیت خلق راگے یو میدان کے پانسی سنی بدھ رہو او دا معصوم ورتو پغشی اولی دے لگی نا خلق آریان دے چانک دے خن نشان وشتون کی خلق گزارون کے دے نہ لگی دیر خرق داڑو کے بادشاہ قربان کا دما دا مرگ غرضیم خام خام وجنے نو زدہ تا چل خیمہ چی مر شما آوئی ما تستا دا مرگ غرار دے ہوئی چی دما مرگ واڑے نو غش پلند کی دا دا پی وائی چی دا خدای پنم باندے دا اللہ پنم باندے داڑو کے علم شیف غش پلند کی نا آو دا ویناو کہ چی دا اللہ پنم باندے دی غش باندے داڑو کے علم داغی اڑ کے زما دا غرض جستا پدی خلبانی او زل زما دا اللہ نوم والی جستا بان زما حجت جوڑ شی مرد شم چ گزار او کدا معصوم پدی سینہ او لگے دو دے وفات شو دوان دان کی سمرا مخلوق ناس تو سمرا خلق تماشیل را غلیو ہغے ٹولو دخلینا بے اختیار چغ شو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یا عیسی ابن اللہ خلق کلمہ وی بادشاہ بان وار خطی رالا چالک یوڑ کے میں مڑکاو نہ یو کلمی خاون میں مڑکاو ٹول رعیت مسلمان شو اس بدا دے شر سر سکوما نو آغا وار خطا شو دے سملے ممبران و وزیران و جرنینان نا یو ذکر ویالا کا دے قوم سر سے چلو کم بن صاف و دین باد لالچان خلقی دخپل پیسو لالچانی دا حکومت پکور کے زان نویستی اگی ٹول سلاو کا بادشاہ قربان دشم یو کند جوڑ کا یو بٹے جوڑ کا خشاک پکے واچوا داغی سرا سرا اور پہ بل کا تمام خلق راغون کا چسو کلیمہ وی نو اغه دی اور تا ور دوا چسو د کلیمه نہ مون کریگی کلیمہ نو وی نو پرے دای بادشاہ ام دغه سے وکړو ظالمانو د ظلم مشوره ور کړه الله کا سند کای خلق را ټول کړو او چسو کلیمه وی بس اغه اور تا ور دی اچ تو کوئی جی بس مزه نه وای بس د چ سنگ استاد دین دی اغه زما دین دی اغه پری دی یو زنانه را وستا یو معصومی پجو پجو لے کے دے اغا وی کلمو لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ بادشاہ وی زنانا اے بی بی دا کلمہ وای زما دا دین دشمنی کی گی او سم زما دا دین پلار رکھ جما خدا گنا زد دی زمانی بادشاہ مخل کلا ڈوڑے روڑ او مکان او بود باشور کم خدا وقت وی بادشاہ کا زمان وقت تے کے زبا دا اللہ دا دین کلمہ وای بادشاہ دا دی دا یری دا پارا د دې معصوم بچی را واغستو د دې په مخ کې د دې پسینه سملاو جلا ته وي جلا ته د دې مور پس سینه باندې داوړو کې حلال کا
جاڑ پیرا کاگی دما سن سر دسنی د مور یو خوازی تنے بل خوازی د کپرین آواز خیجی اے مور سبت قدما پل قدمون مضبوط کا مورے دا لال شوی مخ روحانی وجود میں جم دے رے دا ور نہ دے جنت دے پرے دے چتا سر عرص کئی خو کلیمہ پرے نہ دے مورے دا معشوم بچی خبر آورے دا فزور ہے ویل دا کلیمہ چی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ بادشاہ حکم کو چونی سے دا زنانا دے ورتے اغرد وے زنانے خلق ورتے اغرد ولا دور د بٹین چاپی رب کرسے لگے دلی مشران غٹان بادشاہ وزیران او فوجان پہ ناستی دا اللہ قہر پہ غضب کے راغے نا کہاں دور نے یو لوئے لمبر اوچت شوا چاپی رو گردی دا پہ کرسو چی سمر خلقو اللہ تعالیٰ پہ خپل و لمبو دا دوزہ خسل پہ زیدہ اس کارکرل بل دنیا کے دا اسلام حقانیت کارک دق وجد چی دا مور پلار خدمت کی دمرلوی اثر دے چی دن پی جم دے دنیا پی جم دے خدای پی رضائی نزک اللہ تعالیٰ فرمائی چی مسلمان دا ایمان او دا آخری پخاون کاغا دیو کلوری خدا مور پلار خدمت بکی ہاں که مور پلار ورطا دا اللہ دلار نبل لار خی دا دنیا دلالج دنا رواو کلار خی یا ربان اغلا ڈاکا کی یا پیا سوک منے کی نو دا دغی مور پلار دخلی دا منلو خبر پا مسلمان بان لازم اندا دغ وجہ دا چی مسلمانانو تجربی کری دی او دا دغی وجہ نا اللہ تعالی دا مسلمانانو حقونا محفوظ ساتی نو دا دا مور پلار حق دے یا ردی یا سڑے دا گے حضرت عمر سے دربار تر آگے اس پینگیرے سڑے دے او زمانہ دا خلافت دا عمر سے با حضرت عمر سے تے فریادوں کو سرے تڑے دے اور تری یا امیر المؤمنین زخزی والے ماں آریان شو ورتے وے بڑا زی سنگ والے مسلمان دے او کافر ہو او جی مسلمان دے ہاں مسلمان دے مساوی کو تو پولیس ولی گو زیر آ گئے او یا لگا دا پلا دے ولی والے دے او جی مان دے والے دا ولی دا دے جی سر تڑے دے سنگ نہ والے سڑے والے تڑ لے وی جی دا مان دے والے میں گرد پلار مور دا حق دے خدمت پہ کے کنا چاری خراش کاغ بور کے جامع کپڑے بور کے نتائی لاغ والے وی دا مور پلار خدا حق دے جی خود دا تبوس کم چاہ دے اولاد ہم حق دا او دا اولاد دا حق دے پیغمبر علیہ السلام وی چی او نیک کورا نے کے وعدہ ہو نکاہو کا بیا چی بچی پیدا شی خکل نم ولکی دا او چی لگون دی لوی شنو سبق وطاو خیا قرآن وطاو خیا چی دی دو آتو کالو شی پا منز او دس عدد کا او بیا پی خپل محنت او مزدوری کوا می جی پا دی طول خبرو که دا پیغمبر اسلام دیو خبر دن نکڑی اے امیر المومنین زما دے پلار چی دا پنیک خاندان کے خزا ندا کڑی زما مور چی دا دے ہندوستان چاوین ذرا وستے وا اغی قیمتن پسلور سو روپے اغستے دا زما مور آغا دا وی بیا وی جنو میرا علا پڑیر نمون کی ذکر الخفا شخی دے یعنی دخا پی رک لکے مانای دا چی دا دخا پی رک لکے دا نو مانو می دا سی اوڑ کرے دے نو دا غی خدا خود دیر نارا کرے وی جی بل وی بین جی چی سدنی سلور کالو شما نو دا بدا سر بار بوت لما او لخت را را کرے وان شپیلی را تا خوالے ہو چی جا شپیلی بدا سی ہوئے او مصری را تا خوالے چی دا لوبی دی پلا ریزان مشغول ہوا او ڈانگ را کرے او غٹ نوڑ اما تا ویچی بچی دا میخی غواز خویان یو بل سر جنگ کی خوگو ریدا میں وارا چی چرتا دا مال دا نمس کمر نپری نو دی چی کچری دا پوش ہوچی دو خوان یا دو میخی یا دو سنگان پا جگڑا ورغلی دی او نخلا سی دا دورور علامت دای چی دی کمزول دیکتیٹر لور کی را کمر نرغڑی یا دیوال پوری جنگی نو دی زورور دی اخکر و من لور را پریدا نو بیا بده دا کار سمی زکر دی با تیدان لجدا شی نوی بادشاہ قربان دی شمدہ غمی عملو زوان دادے ظلمے شما ہر سمی برابر دی پا خر بسور ماش پیلی بمی وحلا اس پی برا پسے ہو دا غوان بمی سرول نو انہا پلار دے والے والے کم بختا وی پلار میں زکر والے چی کور تر عالمہ نو چی میں ہوکاتے چی ماں پند اچھا ارتاو کو مال میں ہوتارا چی میں ہوکاتے نو مور پلار میں پا جگڑ دی دوڑ پر دول ور غلی خو مور میں خپا لوان نو پلان میرا پر دولے نشوا خو پٹیلو یا غس دیو اخر داش دیوال سره جنگ والا ا دیوال سره ولا سر وئی راوی نو دخل تہ پوشم چی دور ور غوی خدما دا پلان دے او دا پلان عقل میو دے راتا ہے علم کھولے بس لوڑ میو چت کو دے پلان مخلا سر لمن اپے خو بس دے ختم پ خود بان بیگم لاڑا خو مور می پری خو دا او زان لکے ناس نہ دب تعلیم بانی ودا کار کڑے دے نہ حضرت عمر تھے وتو یوا ظالما دا مور پلار جسم را حق دے دمر دا اولاد حق دے دا خو پکارے چ دا بچے تا حق دے زگہ چ دا حق دا نے پورا کرے پٹول مسلو دے پیغمبر پوینا کہ تا یوم نہ کرے نو تے حق دس حساب دے دا غر اما تے چ بچے دا میخ غواز بیان یوم بل سر جنگ کی خو گرے دا میں واورا چ چرتا دا مال دا نمس کمر نہ پری نو دی چ کچری دے پوش کے دو
عبادت نہ بس بنی آدم مسلمان دانا نہیں ہو کہ نارینا چاہ دا اللہ تعالیٰ جل جلالہ حکم موافق دمور او دفلار خدمت کی اللہ تعالیٰ پہ دیل اڈیل ویشان ورکی واللہ پہ رضا کی دغا وجوہ چل حدد حسن سراج الحسن یولی ولی دا خدای تیر شوی دے اگر فرمائی چی دو ما کعبہ شریفہ کیو ما تواف کاؤ حج میں کاؤ یو زنانہ دا چی اولوکے بوگبانی سور دے او آغا تواف کی او پدی تواف کی دعا کی اللہم جعلنی صبورن و جعلنی شکورن زماوت او کہتو دا زنانہ ماتو ای بابا تا خو چاہتا ندی کتلی ماتو ولی گوری پی ماستر کی کتکڑی دیکھا تواف خلاص کا بیارا رہا مقام ابراہیم سنس نفل کئی مام نفل اکڑنو بیامی دی جنہیں تو کہتو دیر خیستہ دا دیر پاکیزہ بنے آدم دے دا ماتو ای بابا ولی گوری اے ماوی بچیا دمرا نیک اخکارے شان دے دنیکانو دے خود دمرا غریبا نہ پوئے گے چتا تا دت پلور پلار دا دن خبر خولے وے کعبہ کے تواف کہیں دا کعبی دا تواف دا حجر اسود جدا دوا دا ملتظم جدا دوا دا او دا رکم ایمانی جدا دوا دا دا میزاب جدا دوا دا اتا پا ٹھولا تواف کے دعوے چی اللہم جعلنی صبورا و جعلنی شکورا داولے آم آتوئی اے بابا تولی دوا گان راضی ڈیر عالم ما دا قرآن حافظ ما عرض بانی پوئی گم دا مور و پلار میں ڈیر خدمت تو نگڑی خدا خدا دا نیکنی قسمت نا نخلاسی گم بابا زو چکل پیغل شم زوانے تو رسیدم مور پلار دا دخپل خار دا یمن خار کے دما دا نشت دارو کیو نیخ کل دلمی و اغیب مور پلار غلور کرم ڈیر دا حیا جن میں تیرے زما د مینې او د محبت کورو خدا الله خوښی اے بابا یو ورځې دا اختر ورځې نږدې دي زما دا خاوند ډېر ښه زلمی و ډېر میلمه دوستو ما دله د سهار پاسې ترمغي دله تیاره ده با تاود اسما تېله لاړ چې د هغې نه راپاسې کور ته راته ځانې سنبال کړی و ناګاه یو سړي صدق کار سویا یا ګډه ویشته چې گزارے غش راک دا غش مخیل روز ما خاون راغے بابا نو خاون میں پسینو لگی دا اس دا دان خبر رو ناگاہ دا مرگ استاد راغے و خاون میں او لگو ایسا خرم دیر خپشو خاون میں پڑھا گا پریخو پریوتو غش پسی نکی دے اور دیر وار خطا دے نو دیر دا سڑے راغے دا چاچی ویشتے دے زر آگا غش تراؤ کا او پشای راوارو میں روٹ دے کورتا اڑم وی کورتا میں موڑا چا زمان سبیان با دے مڑکی خو میں ویڑو چکور تے ننے استا خلق حیران شو دا کور میر منی ما پا جڑا شوا تول خلق و جڑا دے دا زمان خاوند آوازو کچھ اے دا خدای بندگانو دی روح تا دی زچی راوڑیم دی سڑی تسو نو آئے زکر چی دل زن ایشتے نیم دا پختا لگے دلے ما او دے ما بخلے دا دی وجن آغا غم زمان دا خاوند سنبال شو زمان دا زوانی مر خاوند دیر لوی غمو ما تے دیر لوی تکلیف جوڑ شو او زن دیر وار خطا شم پزان بانوی حس واس نکی دا دیر وقت میں دا آغا قبر تا جنگڑ جوڑ کرا و تناستو ما خدا جن نتیری دا پڑک میں ہوئی چرا شا راز دا جن بدل کا دا خدای کور لاڑ شم چی دا اللہ پا نمبان حجو کم کدا خدای پا کور کے میں پا دیر زخمیز لو خدای پٹھے دا صبرو لگئی بابا زد حج پہ راد را روان شم اللہ دے منگم حج لبو دی شپی اورا دے لگی دا دنیا وے خو جانان سراوے نبی سلطان سراوے پا مدینہ کی محمد اخر زمان سراوے نبی سلطان سراوے وطن میں دار شاہ دا خیر الورا دا کلی وطن بل بلی وے دا چمن تنی نظار دار پا ہزار بار شاہ دا زمان مالو تن بل بلی وے دا چمن خادم حرم کی دا سردار دو جہان سراوے نبی سلطان سراوے پا مدینہ کی محمد آخر زمان سراوے اوے نبی سلطان سراوے کاش کے روانے پا بیابانوے دا حجاز پا سفر در لد خیر البرر یا لاہو شوے پی پا دریام کی زفلوی سمندر وے نشکوے کلندر یا لاہو شوے دیار عشق کے پلوئی سمندر مینہ کے قلندر
ہم ارمان ارمان دے چھ خادمی ددو خادم ددو جہان سروے نبی سلطان سروے شپیورا دی لگی د دنیا وے خجانان سروے نبی سلطان سروے د حسن شورو د یوسف یو زمانہ پکنان ورت حیران خوبان د مصر خزی پلی دو پرگر خلاسو ند زان زلیخا کرو با ارمان یوسف اردو کرچ محسن د انسو جان سروے نبی سلطان سروے پمدینہ کی محمد اخر زمان سروے نبی سلطان سروے د عرش پلڑ منارو دی اولاڑ پللم سنا دیوائی ہر دم زما پڑ باندھ وری گد نبی پاک حرم یم سودائی پدے غم اس غم بنو کم دینی نور د چشمان سروے نبی سلطان سروے فمدینہ کی محمد اخر زمان سروے نبی سلطان سروے خیس مجنو پسارا خو خود لیلا مین کی رے مشغولا مین کی اے دا قیس دا من خواگ زیادی دا اللہ مین کی او دا مصطفیٰ مین کی زکا خوبان دی پار مان چے علی شان سروے او اے نبی سلطان سروے پا مدینہ کی محمد اخر زمان سروے نبی سلطان سروے آوے نصیب میں دا آقا دا گلستان سے لنائے لرم پڑو دا اونا روزہ کے ناسوے دا جنت ورتمی وے نا تنائے نبو دا غمونائے خادم دا دروے جارو لاس کے حفظ جان سروے او نبی سلطان سروے شپیورا دے لگی دا دنیا وے خجانان سروے نبی سلطان سروے عزیزان اڑو دا بزرگ فرمائی چی دا زنانا ما تا خپل واقعہ بیانی زما دے استر گنوخ کے ساسی ما تای بابائیں سر سی نسموار خطا شما حجر عالم بیڑے کی کین آستم خود تقدیر لکلی مصیبتون دا انسان نجارو دی بیڑے کی کین آستم بیڑے روان دا دریا مست شوئے ناگہاں توفان راغے گیڑے بیڑے اگر دولا زور ور توفان دے بیڑے اچھا تیرا خلاسی او ناگہاں دا بیڑے ڈوبا شو ٹوٹی ٹوٹی شوا تختی تختی شوا اے بابا پا یو تخت ماسر بچڑے دے زناست پاتے شم یو بل تخت میران اولی دا چپا غیبان یو بل سڑے پاتے دے نور پا بیڑے کی سلویخ پندوس کا سان سرد عملی لارل بیڑے تولش پا میں مدل کو دا تخت دا بسو بچ پی ورکیو خابل خیٹے لی اے بابا بے سہاری شم اسر میں ارکدا ہے دارن آچو لگے دا اغا سڑے دا تختی چیزا زما طرف تو کا تو دے اولی دم تختی بانی چپی شروع کے پلا سنو بشات ٹیلوئی تختے را وستا زما تختی سرئی اوکڑلا یو دیشو زما تختی تیرا ٹوب کو ڈیرا خوشحالی اکڑے کمر سے مسمر نے ماں زکا چد ڈھورے ہوں دے خدرا بانے پی خشوا ہس پمائے لا سوا چو ہاں زما وار خطا یو ہوں دلال تک توڑ سڑے دے حبشی ماں تو ہی پما بانے خو ڈیر رہا مشو اے بی بی زما محبت بکے ما سر بجوڑ جا جوڑے دے تخت باندے ما وی ظالم خدای نو یری گا دا مرگ پا خلکی پراتی ہو چھ دا دریاب نو اوزن علاغی بیاجے تسوہ تختے دے خونشم پابا دا قسمت دی کدی انسان تا ملاوی گی دا یو غم نخلاس شم پا یو نعظیم غم چھ دا دبیرے پریوتا خزما مرگ بناو نو ما چکلم نو ما سمی پتخ کی دے دا تیرا دو دے اے بابا دی سڑی تما ڈیر سوے خونے نہ منل دے معشم نہ می چنگارا اولا گولا دے می ویخ دے چگی وئی ما وی یہ سڑی الگ صبر کچ دے موڑ کما دے بدخت ڈڑے تو چم جست صاف خئی خدا ڈیر تعلیمو ڈیر بد بخت او دخت نہ ڈرو دے ظالم زما دغی کے نہ بچوڑے را واغست او دے دریا پیرا نہ اوپر لو بابا دغم دفا سبل غم راغ ڈڑ وخی می دمول پ بچی ڈیر خفکی گی دا ماشم چگی وئی او دا سمندر دریافت رانا ارتاو کو اللہ پاک پدیڑک میں ول جا اللہ
دا زما پردے ساتل ستا پا حکم کری اللہ ما تر دے وقت دا خپل مور پلار خدمتونه کری دی اللہ خاون میرا نرات لے دے دا دیر مصیبتون رانا دا پی خوشحال مربا خستا خودی ظالم نا دا دے بد عمل او دا زینان میں بچ کی چی دل آس راوانی بند شی بابا زما دا خلین دا واوا ام دا غدا مور او پلار برکتو چی نا گہا یو نا ہنگ خل راو چتکڑا نا ہنگ اگا یو شیطا ہوئی چی آدام ای غٹ شی او بیا بنی آدم پا یو شرب بانی پا یو نڑے بانی تی رئی خلین راو چتکڑا چی عملے اکرام بس دا سرے اونیو او سرد عرص سرے تیر کم دا اللہ تعالیٰ بچ لما بابا تخت میں راندے خواہ شوا او زد حج را لما بابا تم را مصیبتو ندی چی برا را لما ایرانے بچے خدای جا میرا نا خوبوش لولی دی پس سر سر تو رہ ما بچے رانے لار خدا زما تختی او جزی ترالا دا اڑو کے گوندے دریا خل پکتلی دا غرونو درا گوندی اگے تو براشی دے تے جلدی دا وئی نا جدی کی اوغال تو دل دا عزت خلی گوندے اخوا دا غر پے گوندے پے گٹ بانی کوزشم او سا بس سال لپٹا میں رضان تا کڑی دا پا گا گوندے مانی ولانے دو بو یخنی را بانی زغمون تکلیف نہ تیشی یو خابل خوا گورم نا گہا یو بیڑے دریا کے روان دا اگ چپی وخی ما دا اگ زین و تا اشارہ اوکڑلا دا سادر دا لیلو پٹی دا پلیس کے ورد دا سے اوم چھے دا خدای بندگان و خدای تفار راشے او ما زان سر واخ لے دا بیڑے خلق و بیڑے را نیز دیکھ للا او زی ما تچ نیز دیش او بس دلان بیڑے کی کی ناسم سردے غستے ما نا پیو گوٹ کی ناسم دیر خلق دے پکے اے بابا دے یو سڑی سرا دا زما بچے پگی کے دے اگے خلا رہی اے ما چھو تا اوست کاتن ما چھ دا خود زما دا اگھڑو کے دے غیزان سرانی رانی چھے خمی پا نظر خاص سے ہو خمی معلوم ہو کلے چھے دا خود ماغا بچے دے یہ بابا پا دان پا ونشو اور منڈے کی میں او دا سڑی دا غی گرنے بچے راو تختا ٹولو خلکو آویا چھے لگے دا خود سونے ونے راخی جو لی دا تو گورا سڑی نے اسوی اوڑو کے ہو تختا ہو اے ماغی چھے خدای بندگانو اے دا اللہ بندگانو دا زمان اوڑو کے دے دا زمان رکھ شے دے حلکی دا تسو ہے میں او واقعات میں بیان کر چھتا تختی دا پاس یو ظالم یو حبشی ران دا بچے واغستو دے دریاب تا ورزو دریاب یو نہنگ دین میں سوالو کہ یو نہنگ سار رو چت کو او اگا حبشی ہم لکڑا واغے جم دے تیر کو نو دا زما دا دریاب اگا اڑو کے دے خپکی گئے مما تخبل امانت رو رسیدو ٹول ویچے خورے بلکل اشتیا دے ہوئے یقیناً من دا اڑو کے دل دخبل وسن دے اغستے دا من بیڑے کی سیل را غلیو دا دریاب پا منز کیاو نا ہنگ را گئے دا دریاب نا سر روچت کو دا اڑکے پا سٹ بانی سور دے آوازی اکچ اے دا بیڑے خلگو کہ دا اڑکے مزما دا سٹ واغ سو سنبالوں کنو بچ بشے کنی بیڑے دل پا بڑا ابل اڑم دا خدای حکم دے منگ دا اڑکے دا غد شان را واغستو یقیناً چستا بچے وی دا توال خپکی گوا ویزا مکیم ما آزمیت را غلیم نو بابا دا اللہ شکر کم چی اللہ زماز لکی دی سکر شکر دے چی صبر استقامت و ایمان او درجہ دی پیدا کری دا زکر زپا دی تمام تواف کی چاپی را گردم چی اللہم جعلنی صبورن و جعلنی شکورن خدای مالا دا صبر دیر طاقت را کے یا اللہ دا خپلو نعمتون و دا سانو دا شکر توفیق را کے نو زدا پا دی وجبانے چی ما چی کم دا ٹک دا چی دیر مصیبت را گے خود دا مور او دا پلار خدمتون میں کری دی او دا غی برکاتی چی اللہ تعالی دا سرمایہ دا خیر او دا حیاء اللہ زمان نصیب گرا او خپل کور مبارک کعبی تیرا وستم اما گندی گنانگاری بانی ہم دا اللہ دا خپل کور توافون اکڑو نو دا شکریہ دا پدی کیا سر تکوم اللہ تعالیٰ دے ٹول مسلمانان بخیر و عافیت سرا دا حج مقامات تو بوت لے کی او اللہ دے والا توفیق ور کی چیزا ٹول عالم اسلام دا پار دعا گانو دے وجنا اللہ تعالیٰ دا مورا و دا پلار دا تمام مخلوق دا مشرانو دا خدمت حکم اللہ تعالیٰ کشرانو تا کی دے اسلام لوی تلقین دا دے چی ام مسلمان دا مسلمانے پلار روان کی مور پلار لوی حق دار رکھ دی چی پا خپلو بچو بانی دین وزدہ کی دا دنیا دا ضرورتون عقل ورطا ام خی چا بانی دا دین تعلیم کی چا بانی چی کم دے اگا دا اللہ تعالیٰ دا یرنا پہ دنیای تعلیم ہم کئی چھ دا ما دا بچی چھ تا بر سرکار شی او دی دا خپل رزق دا گٹل قابل شی چھ دا چاہت نسوال نہ کئی دا چاہت نسوال چھ دا اغلان ملغ دی نہ کئی مسلمان پلار مور دا عدب دا اللہ دا طرف نفرز دا کرے چھ ٹول لوازمات دا مور پلار پا زیمہ بانی دی نو مسلمان تا زکا اللہ تعالی امر کئی چھ تاس دا مور پلار خدمت کوئے اس دا قائد دا دی
دہریان و کافران و انگریزان و دادی چاغی وای چې لوی لوی دشمن دمغه مور بلار دی زکه چې مور بلار محبت نه کړي او دی فل وادا دغه نه کړي نو مونږ بنو پیدا دی غمونو مخلاصو نو داغي عقیده دالش بس دام زوړ بوډا بلار مړ کا ادا بوډا مور مرته کا چتر تا وکه چې به غم شي دی مونږ سره لوی ظلم کړي خو اسلام وای چې نا ستاره مور بلار بوډا غان شي نو هری ک یو یو ک دوانه نو خدمت کوا ادب کوا خوږی خبره وته کوا ادمی نه محبت شیر اور دی باندې خروا چې تا دا دوا کوي د دې مور پلار بوډاګانو دوا د پیر نه زیاته ده د غوس نه زیاته ده الله تعالی په مسلمان باندې آدم نارینه زنانه باندې ډېر لوی رحم کوي دغه وجه دا پیغمبر علیه السلام ارشاد ګرامی دی چې مسلمان سمرا د نیکه لارې مومي دا د مور پلار په دواګانو باندې مومي نیکی بې د خدای توفیق نه حاصلې کی او د الله د مهربانۍ نه بغیر نه ملاوي دغه وجه وا چې اورد حضرت مالک ابن دینار رحمت اللہ علیہ وی مونږ حج لتلو د حج په اراده باندې د وطن نه ووتو سل کسه قافله را سره ده او دا ټول مونږ د بغداد په خار باندې رالو چې بغداد خار ته ورسېدو نو د بغداد خار کې دمه وکړه او په دمه کې باندې ټول اجانو ځان ځان له سامانونه اغستو نو یې نه کهه زما په نظر باندې وړوکې راغلی رس دولسو کالو دی ماشوم دی ما هغه د اوږې نه ونیو چې بچی ته چرته دی ما ته وی بابا غل ځم ته څه وایې ما ته وایي چې بابا هغه لزم ما هغه څوک دی او چا بابا دا چار اوسته الله پیدا کړې ما دا الله کور لزما ما چې ګور دې وړو کې خډې راش ناشنا خبر او کړه وی سوچ مې وو ما وی بچی وا نه سره سامان شته نه سره خرج فراغ شته دا لوی سفر دی په دې قافله کې دې څوک شته او کنه ما ته وایي چې آو ما چې ما وی یا به تر پای پکې یا به پلاری پکې ما سوک لے فلانے ما تو ای آغا سوک میں خپل دے چی تاسو اوزے پیدا کرے ما آغا زمان مر گرے دے چاہاں دے آنے کلم اے ما ورطے بیاوی چی بچے دا لے سفر دے بچا با نظام بوچ کوا ما خلق زان دا لے تکلیف کی پلاری دو اے پلاری دا اڑو کے با موسر تو جامیش لی دلی بھی دیر دا غو خودے با دے چا ڈوڑے دے چا خوراک سکاک نکو چی خلق با ڈوڑے او دلال سفر کی خوراک سکاک تا دمکولا نو دے با تی اغار تے لالو او التا با کی ناستا یا اونکے کاغذ و سرابے راواغستا و خکل بے کب یا بے کی خو بس بے غم بات اما خلو سبر نچو بیا مرچی بچیا زان من بیا راما کوا او پس تا دا کم زین راغلے مور پلار بدر پس گردی ما تو ای بابا ہے زمان مین دا چی اللہ جل جلالہ دا دی طول مخلوق مالک او خالق دے چزے دا دیدار و کم میں چی دا لکن دیدنا چاہ رہے معشومے بربند سو غڑے او صدا سرشتا ہمنا ما تو ای بابا شترا سرا اللہ میں ربانی کرے دا دا قرآن مجید پینز حرفونا میاد کری دی حرفونا حرف دے علیف بے تے سے دے تا حرف وی کلیمے چی دری سلور حرفونا یو دے کلیمہ شی نو ما ورته چې بچې مونږه قرآن یاد کړی دی تا څنګه حرفونه یاد کړي وای ما ته وای د سورت مریم د قرآن مجید د لومبی سره حرفونه مې یاد کړي لومبی سره داسې چې کاف ها یا عین صاد ما وای چې بچې دا حروف مقطعات دي او د دې په معنی دا الله او دا الله رسول پوهیږي نو دا څه مطلب اخلي ما ته وای بابا مطلب دا دی کاف مان دا دا الله وای چه سو کما یقین لری ایمان خواهن دینو زی کافی ما هر سبه پورا کم ها مانا دادا اللہ تعالی حکم کرے چه هر بنده چه ما پی جنی نو زبه هدایت کم زبه متلار خیم زبه مندل مقصود ترسو ما نو بابا پتا سم برو سنو دخ دای زمان مرگره ما تبلار خی دا یہ مانا دادا چه اللہ تعالی وی چه دا چا زی نی دا چا دو سی دو دا زی دا تم نی نو زا غدا سی زی کو سو ما چه اندو خیال نی دا عین مانا دادا اللہ تعالی آن عین دا عین معنی دار چې الله عز علیم ما د خپل بندگانو ضرورتونه کړه مې راته معلومې دي او د وخت د ضرورت کې اغله کړه مې پوره کوم بابا دا سواد معنی دار چې الله عز صادق ما رښتینه ما کومه وعده چې مې بندگانو سره کړې دي دا مو وخت په وخت باندې پوره کوم او د هر بندا کاغه ګناګار دی او کاغه نیک دی کاغه خان دی او کاغه غریب دی خو زه دا اغه ضرورتونه پوره کوم ما سره طاقت دی نو بابا ما ته دا پنځه حروف یاد دي او زما چاته حاجت نشته وی زما دا اڑ پیڑے خوشحال شاہ مالک ابن دینار وئی زما اڑ کے رحم راغے کمیس پی وی سو دے معصوم تم واچو میں چ بچیا دا کمیس تے شے دلے دا ہڑ غار مدے بدن سزئی می دا کمیس زما راواغ سر دا غاڑے نو کو ما تے راتا اوکڑو ما تے بابا کمیس مال مرا کوا چا غریبانان لے ور کچ ضرورت پوری شی بابا ز خستا کمیس نا اخلما زگ جستا دا کمیس بدو حالتیں
کدا حلال نه نو الله و مان تپوس گئی چې دا دې څنګه غټلی او څنګه پیدا کړی نو بابا ستا په د خدای سره حساب نشم کولای ناچار يم او کدا حرام نه دې غټلی نو خدای به په سمدستی جیل ته دوزخ چي نو بابا ستا په دې باندې دوزخ ته نشم تلې مهرباني وکړه خپل قمیص والا او زما الله ما اينه کمال راکې او کنه راکې خستان اخلا ډېر حیران مالک ابن دینار وای چې دما وسره ډېر امینه پیدا شو ډېر مې خوښ شو نزانم من لګو خدا چا خوراک سکا کے نہ کہو قدرتی ور بانے اللہ غیبانہ کو فضل کڑیو حد دا چھ منگ دا مکہ معظمی دا کعبہ شریف محاس تو رسیدو نو یوزے کے کنا تھا جانو دا مقام دا نیت سرا نیتو نتنل غسل کو لمبلے اور جامع بدلولے ما سرا احرامونو دعا دا حج پا حالت کے دو سادرے پکاری گی چھ یو نلنگ والی شی او یو دا دعا یویو گی پل دلان دی راوستے شی او پا گسو گوانے دا پاس آڑا شی نو دا دو سادرے ما راواغ سے دیڑو کے لئے مورک چھ بچیاں ورش دا غزائے غسلو کا او دا سادرے واچا ما توی بابا دستا سادرے نالم اللہ ما وی نشتا سادر ہوتا میں عجت نشتا پدے زڑو جامو کی دا تا حج کو ما اللہ وی نم دام کافی دی میں چھ بچی دا خود دا سی در گئی ما چھا سرا کہے خون آلم پیلا عمل رانے تیار کم ٹول حجان لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک چگی ہوئی ماوی بچی لبیک وای دا واجب دی مسلمان حجی بے خام خواہی ما تو ایچے بابا دا ما خلو والا دا زل لبیک نوائے ما اسی یریگم چی زل لبیک وائم دا اللہ دا تفراوادو چی جی اے وڈو کیا ندی حج رات لے قبول دیا ہونا مبارکی نو زب ارولی آواز بان دیر خپکی گم ما دیر تکلیف را دی تیر میں وی خودو نوی وی لالو حج دور کعبی شریفی تلالو او پا باب السلام باندی ورلو توافونا کو داولو کہ چھ ماسر کعبی نے چاپی رگنی دروازے نے ورغی وی کاتنو بس توپونو بانی شو جاڑی او چگی ہوئی ام پری وات خلق را حجان غن شو آوئی بابا اے زخو تشی کوٹی لرالم ما چھ وی چھ بخبل مالک وی نمخوامی اون لیدو زبا دارات لولی شو ما دا کڑا ولی اوک زما مین دا وچ دا اللہ وینم دا اللہ میرا بانی وشو زید دیدار مشرف شم اغا سالی کوئی جنت و دوزخ کو یا رب کیا کروں آروز ہے میں ترے میں تجھے دیکھا کروں الگ چکی وہی دیر بھی آرام شو خو خیر پاتم اور رضبانی کابین مبارکی انزل کی گی او خلق مینا تزی نو داڑو کے میزان سے روان کو مینا تلاڑو بیا مزدلفی تلاڑو بیا چکم دے نو عرفات تلاڑو عرفات کے خلق دلب بیک چکی وہی خودی چھوڑکی ہونے والے بیا مزدلفہ کی منگش پاو کرچے بچے ذات سر یہ عشقانی والا اب بدے با شیطانان بولو اے ما تو اے بابا دن عالم خیر خما و روا کرتو دل میں ورک چھ بچے دا باو مینا شریفہ کی شیطانان دی کم دے چھ ابراہیم علیہ السلام شیطان بانی گزار کرے ابھی بھی حاجرے کرے دے یا اسماعیل علیہ السلام اغوی شتل پا مسلمان واجب اغوی ذات روا کرتو چھ شیطانان و خوال رالو دارو کے وئی اے بابا دے نشم وشتے دا دی شیطان دیر زور دے زمانی کے دا جنت نہ کز کرے پیغمبران نہ پری دی اولیاء نہ پری دی نو زمان سم زسائی ماں خو خیرہ گزارو نے اکرتا کچھ واجب دی مالک امنی دینار ہوئی چھ ماں سر را روان شو مسئلہ دا دے چھ دا شیطانا نو اوشتے شی نو بیا با قربانی ہو کی نو بیا با سر خرے بھئی مورالو مذبح تا دا قربانگا دے ترالو نو خلقو قربانو ساروی واغس گھڑان اخان سچ چاہتا وسو اے ما دتوی چھ بچے دا فیسے والا ازان قربانی والا ما توی بابا ازا قربانی نا اخلم زم اسکین ما ازا عجز ما پا ما واجب ندا نو چھ ندا واجب ازا قربانی نکوم چھکے اکڑے اولار دے زم آخوا کے چھکے وی یا اللہ تمیوی نے خدای تعالی میں ما سر حسم نشتا یا اللہ یا تن وجود میں دے اے اللہ کتا تا قبولی دا وجود میں قبلے زما دا وجود پر گئے نو اے دوست نو کزما دا وجود قبل اللہ ستا نظار شاہ وے دا وجود ناما شم پچھگو دے زو سر ناسم وزی قلاروں وڑو کی افشغی مو خاص تڑے او دک تکلیف بگی درتا خدا ما شم نیر بیارا مرے سالو نے اکڑا آخر کیوئی یا اللہ ما سر بغیر دخ پل دان نس نشت دے دا زما وجو کو تقبل وین یا اللہ ستا نظر وی دا مسوا کا گوتے پدی مرے راخ کلا او لکہ دا چڑی پشان دے دا شورو شو دا وینو چگ تی شورو شو ما سم پٹو پونو شو زما خوا کے پری وتو یو دو زل سل گئے او والے لتے ٹھک والے نو زما خوا کے ساور کو مالک ابن دینار ہوئی
چما ولا لا توڑ ما شم مر دے دیر خپشم بجڑا شما وار خطا شم چی اللہ دا بم دا چا دستر گو تورو دا بم دا چا در رغ وخیوی چا بدبان خواری کڑی مور پلار و پزدان پوری نیولی اللہ پا چول بیابان کے مرشا سو کے اڑ دختر گو خگی دو نیشتے کسان پوری میں وساتو نیو دیر میں ہوتا ہو جرل دیر میں خفگانو کو خاخر دے میں سملو او سادر میں پیخور کمائی چی مرگری خبر کما چی اس دندر خبر گٹی خبر کو مرگرو پسی لارم مذبح تا چی ما زنگا غور گوئے مرگرے مردے رادائی چی چتے خخ کو او خبرو نجور کو مرگری میرا لب ما خنخ کڑی دا دیو گٹی پخوا کی میں چولے دے چرالو میں کہا تے چار چا پیرا گورم رکے نشتا نا جان نتا پوس کم دا اڑکی آڑو پتا نشتا چلکا دلتے اڑکے مڑو سوکم نوی چی مونگلی دریو حق آریان شم مالک اپنی دینار وی وارغتا شم پدھے کے نا سمجھاڑم چی اللہ دا سے بندما نو لی دلے ستا فضل دے چی بچا باندی اوشی جاڑما نا گہاں پر کال شم ستر کی می ورلی خوب کی می اولی دل یو شن باغ می اول دیر خیستا باغ دے ما آغا بہترینی می وی نی پکی بنگلی نی پکی باغو ندی پکی تختو ندی پکی نیرو ندی پکی دا ظلمے دا لس دو لسو کالو پیو تخ ناس دے ریخم پی غوڑی دلی دیر خیستا پی بی بیان اتشا پی ناس دی دیر دمین محبت خبری کئی دی وڑو کی ماتو قتل دا تخ نرا کشو مال راغے لا سرا لرا کرو ستڑی مشی اکڑ بابا خدای دے دیر خوشا لکر دیر خمر گرتی آمو شویدہ خدای دیتا خوشا لکی احمازی تا پوسو کچی بات مجیا ستا سرا اللہ تعالیٰ سلوکو کو ما توی بابا اللہ دیر میرا بانی اکڑا سم دا سیزا تا پیشرم تا پوسی اکو چھے اڑو کیا سغواڑے ماوی اللہ چھے سمی غوختا سمی منواغ دیر آکڑا دلی دو میں شوق آگا اور دنیا کے اونا شخو دل تا درال ہر سر آکڑل نزات ہے پیش رمات ہوئی چھوڑو کیا ستا مرتبہ میں دخپل پیغمبر دا اغی صحابہ سرا نزدیک لکم صحابہ چھ دا بدر پا جنگ کی مردی اور شہیدان شہیدی تالے میں دا غیم برکت درکو اور تالے مرتبہ درکڑا مالک بری دینار ہوئی چھ دیر خوش آلہ شم نا کہا پرتاو شم میں قتل چھنا شنانو کے ہو اللہ تعالیٰ دمر میرا بانی بھی اکڑا چھنا دا چاج جنازی تا جدوت شو نہ چا خبر تا جت شو نہ چا لمبول تا جت شو وی زما لاس سر لاس ہو دے کڑیو اغا حضرت مالک ابن نجار وئی چھ زما دا لاس نو بدا سے خوشبیت لا چا دنیا پ مخ ہی چر تو مغ بوئی نو جے چا ب زمان ما بدا لاس پٹ کر دول فج چا ب زما لاس نی ولا دوے ناشنا بوئی مت تو نہ دغه وجہ شو چھ اللہ تعالی مہربانی وکڑا احسان یو کو نہ دغه ماشوم مر گتیا زما پڑ باندے ڈی وخنا پدیڑ باندے دا پراشی دا سے اللہ تعالی بندگان پیدا کڑی او دا صرف ہدای چھے نیکان و صالحان و دا مور و پلار دعا گانی زکا اللہ تعالیٰ دا مور پلار پر خدمت بان لے رہا خوش آلی گی کبر غرور مکوا کبر لزوال دیخ پیمان بشی یا رز باون خلبیل تن خور کڑے جال دیستو مان بشی سس عالم لار گئے بیل تن نیستو نابود کڑو خلاسے تی نشتا ہے دیر خکولی خکولی پا غمونو تر دود کلو خلاسے تی نشتائے سمر غمونے دا دنیا مخت موجود کلو خلاسے تی نشتائے تا پی نازی گی چی زمان پا کسو کسیال دیخ پی مان بشے یا رز با ان خلی بیل تن خور کڑے جال دیخ پی مان بشے دا چان واخلی مور پلار شی یتیمان دا بل پا در سوک بی اولاد اکلی شی پاتے حق ایران آوی دیر مسترو کل خاون خد جدا کی کور وران شکورو کر پا دنیا مکڑا خوشالی نمگڑے حال دیکھ پی مان بشی یو رز با ان خلی بیل تن خور کڑے جال دیکھ پی مستو مان بشی پا مخدز مکی چی دا سمر مقبری دی ناز بین دی پکی قدم پا روک دا تی دلان دیخ بشری دی ناز بین دی پکی دیر رزت منز مکی دغن خسلی اس بی اسری دی ناز بین دی پکی نیر عزت منز مکن غختلی اس بی اسری دی ناز بین دی پکی تلا خوش آلے چی دما پکی سوک سیال دے اخ پیمان بشی یا رز با ان خلی بیل تن خور کڑے جال دے اخ پیمان بشی تا چی دا بلد جنازی سر روان شی کزان تا فکر یا رز با تروخ ستم دا سی پا ارمان شی کزان تا فکر بیا اس نکی گی چی مہی بندی دا گورستان شی کزان تا فکر خالی لار نشی دا دنیا خالی لار نشی دا قیامت یو سات کال دے اخ پیمان بشی
یورز به اون خالی بیلتون خور کړی جال دستو مان بشی دیر په دنیا مین عالم لاړ دنیا نه.